ای دا باچا خان دا نظریه حقیقی امانتگرا، ای دا عدم تشدد علم بردارا، ای غازی می افتخارا. که خازیش نمی پا کبر وی ولاره، که غلام مده امراضی تو کئی پلاره، چه پا خپلو وی نونیم لمبیدله، پا ما مپلی توی دا جماعت غاله، چه سوره سوره می فول دو دشمن نکو، مور ما پس پا کم مخبت جاله، یا بدا بیننگ ملک باغ دن کلم، یا با کلم دا پختنو کسیوی جاله. السلام علیکم ګرانو کتونکو، سوره پختونخوا نه یو ځل بیا طارق وحید. قدرمنو، د نن نه لس دولس کاله مخکې کله چې په خیبر پختونخوا کې د ترهګرۍ وور راخور و، نو په دغه سخت او نازک وخت کې د اوسنې نه ډک یو ډیر مضبوط اواز به راپورته کېدو، او دا اواز و د میا افتخار حسین، چې په هغه وخت کې د خیبر پختونخوا حکومت د ترجمانۍ په توګه باندې خپلې ذمهداریانې ترسره کولې. میا صاحب په دې وخت کې د عوامي نیشنل پارټۍ مرکزی جنرل سیکرټري دی، او سموده مخ کې د پی ډی ایم چکم تحریک چلیدل، او د هغې د ترجمانۍ ذمهداریانې هم ترسره کړي دي، او دا اطلاعات هم دي چې کېدای شي چې څه ورځې پس هغه د خیبر پختونخوا گورنر جوړ شي. نو میا افتخار حسین صاحب چې ډېر ګڼ اړخیز شخصیت دی، هغه نن زموږ ستوری د پختونخوا دی. د هغې د سیاست ډېر رنګونو نه به تاسو خبر یې، خو د هغې د شخصیت ډېر رنګونو نه کېدای شي تاسو نه خبر. دا به موږ نن تاسو خبرو. راځئ ما سره اوسئ. جی قدرمنو، د عوامی نشت پارٹی مرکزی جنرل سیکرٹری، ډیر خوږ شخصیت، ډیر درون سیاستدان میا افتخار حسین صاحب زموږ ناست دی. میا صاحب، یو جهان مننه هم پښتو ولا د وخت ورکولو موږ سره ناست. ما ته پته ده مصروفیات ډیر زیات اوس همرا ډیر په ګرانه باندې په لاس راغلی. ډیر عزت وکړه، خوشاله اوس. میا صاحب، ستاسو ژوند، ستاسو جدوجہد ډیر غټه کیسې دي. ډېرې د کم تیر نسل دی یا موجوده نسل دی، هغې ته په حصو کې یاد وي. ابتدا چې کوم ده، نو هغه تاسو د ماسټر چې کوم ابتدایي تعلیم یاد، هغې نه پس بیا پېښور یونیورسٹی کې د پښتو نه کړو، پی ایس ایف هم جوائن کړو. دا د سیاست ته راتګ په داسې ورکوټ عمر کې پلکوانۍ کې خپل هم شوق و، چا نه متاثره شوې؟ دا کیسه راته وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. رښتیا خبره داسې ده چې په زوږ په فیملی کې خو داسې ښکاره جاره پالیټیشن نو، او نه داسې سیاست مدار خلک، او نه زموږ داسې غټه کورنۍ وه، نه تعلیم مطلب تعلیم یافته نه وه، او نه چې کوم دی نو مالداره خلک وو. موږ عام خلک وو، غریب خلک وو، او سیاست غریب خلک ډېر په مشکله کولی شي. دا مطلب چې دا میا صاحب لکه هغه دوه پیمانې دي کنه، یا خو چې سیاسي خاندان غټ شو، یا پیسې نه پیسې شته، دا دوه پیمانې باندې تاسو نه پوره نه سیاسي خاندان. البته دا څه چې والد صاحب باندې مې چې خدای فضل وکړ، کله خې ورځ رالی، نو دغه دوران کې د بی ډي الیکشن کېدو، نو هغه کې ولاړو، نو هغه کې ګټلې و. دغه یو خبره مطلب چې بس دومره و، چې هغه یو لکه ممبر چې ستا وایي، ممبر سه باغ د وخت کې مالو په ستا باندې، دا کې په ستا باندې. خو بنیادی طور ز څنګه لکه زما خوش قسمته بو چې ز کله سکول کې داخله دم، نو سکول د باچا خان سکول، کم چې په دې ټوله پښتونخوا کې باچا خان یو سل او دیش سکولونه جوړ کړی، او د دې لپاره چې د پښتنو د بچي او اولاد د پکې سبق وای، کم بے وسا کمزوري خلک، بالکل هم داسې، او داسې زمونږ په کلی کې مطلب دی چې اسلامي سکول به ته مونږ وي، دا د باچا خان سکول، او مطلب چې حسین احمد مدني صاحب د دې بنیاد یې، او دا هغه سلسلې یو سکول هغه کې زه داخل شوم. نو زما هډ ماسټر چې کوم دی، نو هغه خدای خدمتګار چینار ګل استاد، زما فارم ماسټر چې کوم دی احمد استاد، هم خدای خدمتګار، او میا خان به وته وي، هغه زموږ مطلب قرآن شریف به راته خو، هغه فیجی استاد باندې مشهور، هغه راته قرآن شریف خو. دا درې واړه ښه مطلب دی چې بنیادی خدای خدمتګار،
زنیم پر شعوری طور خوزنه شو ویلی خو لا شعوری طور چې کم دینو ز د خدای خدمتگار او پلاس کې ما یو تربیت حاصل کو بیا د هغه دور ویلګی کې د شعور سترګم چې کم دینو بالکل عمداسه ده نو په دې بنیاد ز تاسو چې د سیاست نو سیاست په حقیقت کې ز په کالجیټ سکول کې او دا د 68 وختو 68 دا یوب خان خلاف تحریک چلیدو د وخت کې پښتون سره فدریشن خپل بنیاد کې خو اسلامي کالج کې او اسلامي کالج کې نو چې دایو تحریک چلو نو دایو جلوس جلسه دا وو نو چې دایو د جلسې دغه کو نو غیر لوم ز او ریدو لتلم خو چې جلوس په نو دایو په کالج سکول راتل او دایو ټاله والو بس مونږ سره دا اوس خو نن سبا په کالجانو په باندې ده هغه وخت کې بس سکول والو په سیاست کې ځایشته نو موږ به د کالجیټ سکول نه د پښتون سټو فدریشن مطلب کافله کې به دا دا چې کوم طلبه تنظیمونه دا په وخت کې سکولونو په سطح باندې هم بالکل نه سکولونو باندې نو خو چې کله تحریک چلیدو د سکول خلک به هم د کالجی هلکانو سره وته ای برانه سکول ته بودره د ټلې به وایي او خلک به سره روان شو نو هغه کې موږ وو او زه دغه دوران کې رښتیا خبره ده چې د پاکستان په دې خاص کار زموږ د خیبر پښتونخوا په دې چارپیر چل کې ولی خان چې کوم دی نو ډېر پرامیننت فیګر او دلته قیوم خان او د دوی یو اخباری بیانات اخباری تقریرونه نو موږ د پښتو د غیرت په حساب د ولی خان نه ډېر زیات متاثر او زه بیا په خپل ملګرو کې ډېر په دې باندې ښکاروم او ملګرو به خوښولم چې زه به مطلی لکه ما به چغې ډېرې ښې والې زنده آباد مرد آباد او خپلو مشرانو ته کریپنګ کول چغې نو هغوی به یو قسم ته کوشش کوو چې جلسه به ونو زما تپوس به یې خامخا کړو چې میا صاحب شته و که نه نو ما سره داسې لس پنځلسو ملګرو یو ګروپ هم و لکه یاران دوستان نو داسې دا ړومبی کال دوه چې کوم دی زموږ دا شهرت و چې دا ډېر ښه ورکران دي او دا ګرمه ګرمي جوړی چې سورې ور څه بالکل نو په هغه حساب باندې چې کوم دی بیا زه مطلب لکه په لکه داسې به ووایم چې دیارلسم کې زه د پښتو ژبې فدریشن د ګورنمنټ کاري د تنظیم صدر شو او بیا د هغې نه پسته چې کوم دی نو دا اولنۍ باقاعده ذمهداري وه بالکل او بیا زه چې کوم دی نو 79 دا 78 کې زه صدر شوم او 79 کې چې کوم دی نو الیکشن کېدو د یونین د ګورنمنټ کالج زه د پښتو ژبې فدریشن د طرف نه صدارت امیدوار شوم او دغه ټایم کې بټو صرف د پانسای خبره وه ګورنمنټ کالج کې اسیم پیپل سټون فدریشن ډېر سترانګ و نو هغوی وګټلو زه ورپسې دویم نمبر رالم جمعیت په دریم نمبر رالو او دغه رنګ زمونږ مطلب دی چې لکه د کالج د زمانه دا ډېره ګرمه تېره شوې ده دې کې ډېر هر څه موږ کړي دي خو چونکې ستاسو د پروګرام دا فارمیټ داسې دی چې زه به زر زر تېرو دا خبره په سمندر په کوزه کې باندې نو د دې لږ موږ 79 کې ما بیا وکړه او په 79 کې زما وعده شوه زه چې کله مطلب امتحان لتلم نو د واده ګوته زما په لاس کې وه بلکې که دا مرویم چې د واده کپړې ما په غاړه وي او زه بیا په مطلب چې لکه بی ام وګړه فارغ شوی کنه 79 کې مې بی او کنه او 80 کې په یونیورسيټي کې داخل شو نو زه په سوشل ورک ډیپارټمنټ کې مې اډمیشن وشت او دا هغه مطلب چې 80 کې زمونږ د پښتون سره فدریشن صوبایي الیکشن کېدو نو ټول ملګری ای راغون شو چې میاسه با صوبایي صدرې د پی اس اف نو ما خدای شته وخت تیریږي او تیر شو په مونږ باندې ما ته چې زه د دې قابل نیم چې زه صوبایي صدارت وکم ځکه چې زه د پېښور یونیورسيټي دننه لکه دلته ما سبق نه ویلې ما په ګورنمنټ کالج کې وې کالجیټ کې مې ویلې خو لکه اسلامي کالج کې مې بیا نو ما ته د سړې په کار دي چې هغه په خوري مسټه کې سبق ویلې ما به ډېر خې به هر کیف د ملګرو یو دغه بس هغه یو زو درول او زه متفقه تور مطلب چې ما ته دوه امیدواران ولاړ یو نوم به زکوالم اسرائیل چې کم دی نو هغه خدای دې وبخي د بنو ډېر زمونږ د پښتون سره فدریشن خلی ډېرو
او نورداد چې کوم دی زموږ د سواب دا دواړه ماته ولاړو دی چې بیا وی چې یاره میاسې بودریږي مونږ نو درېږو او هغه متفقه تور نو زه په ایټي کې د پښتون سټوډنټ فیډریشن متفقه صوبایي صدر شو. ها ما خو وی کدا تاسو داول په یونیورسيټي نو شروعات کړو سو د یونیورسيټي او بیا ډایرکټ صوبې صدر تاسو نه نه زه بس زه ډایرکټ تل صوبې جی ها یا مطلب یونټ لکه ګورنمنٹ کالج یونټ ها جی ها یا چې کوم دې یونیورسيټي ته ډایرکټ بیا صوبې صدر بالکل او دا څنګه چې کوم دې نو بیا ډېر سرګرمه وي خو لنډه دا چې بیا ز پښتون سټوډنټ فیډریشن مرکزی صدر شو او په دې دوران کې چې کوم دې نو دا د 80 نواله د 88 نه د دوران کې بیا د زمونږ 83 نواله د دې وخت کې چې کوم دینو د مارشلا خلاف تحریک شروع شو ام ار ډي نو پښتون سټوډنټ فیډریشن پاره کې ایسا شته نو زه 83 کې جیل ته لاړم 84 کې جیل ته لاړم 85 کې جیل ته لاړم 86 کې جیل ته لاړم او 87 کې جیل ته لاړم او دا بس بیا د سلسله چالو شو د مطلب چې د گرفتارو او په دې دوران کې مطلب نو زما د خپل ټینور وګت شو د صوبای زګه مقاملونه شو د انتخابات او دبا نو چې کله داسې یو وقفره لمنس کې چې موږ ری ها شو نو موږ ما صوبای الیکشن حکومت چې راډه ډیره ګرانه خبره چې زما نظر مرکزی صدر شو دا به غالبا او 86 چې زو صوبای مطلب چې 85 86 چې زو مرکزی صدر شو او دا غینا پاس چې کوم دی نو زه بیا په 88 کې چې کوم دی د بی بی د خدای په کوبه کې هغه زمونږ سټوډنټس ایڈوایزر و نو ماته بی بی چې ته ولاره وزې نه چې ترسو مطلب لکه مونږ ته تنی ویلی ځکه که سټوډنټ کې ضرورت نه چلتا کار کې نو 88 کې الیکشن نو چې 88 کې الیکشن نو د بشیر بلور سره د خدای پاک سره د خاورو بخي دا په کور کې چې کوم دی نو میټینګ وو هغه وځ اکثر غوستم د سټوډنټ د لایف کې د دایما سره اره جلسه کې وځه ما تقریرو زبط لم دا کې نو جج سیب زم پارلماني لیډر عبد الخالق خان د مردان خو دې وبخي ډیر خسړ نو دې اوس ما ته بشیر خان وای چې ته الیکشن والے نه کې نو مو تیجی زو پختو سره فیډریشن کې ما دا خو دا وایم چې شل پټه خلک به الیکشن ته درې زو بس سټوډنټس او یو ته دا خلک دی لکو دې کې جج سپته وي چې دا مې څه خو دا دا مې څه څه خبره عمر هم سمره ته نو زه زما لکه د 80 د 58 پیدایش دي نو ته اندازه لګو چې 88 او دا اندازه نو دې کې جج صاحب سره چې سلام وکړو جج صاحب وته چې بیبی راځي نو په شریک خبرو کو چې بیبی را لدی وته چې یاره چې دا بیا صاحب خو دا ساده چې سټرون پالیټکس نه فارغ شوه خو تاسو وته چې لا سټرون لایف نو متا حرکت دی منډه توړې وي نو اوس الیکشن دی نو خو چې نور خلک ودریږي نو پکای چې دی ودریږي نو بیبی وته چې دا خو خبره ورته خبره تاسو ټیک خبره کوي او بس په دغه رنګ پړوم بیزل ز په لکه چې د پارټي ممبر شوم نو دا پارٹی ټیکټ هولډر دا اولنې انتخابي سیاست ته راته وو بالکل عملی سیاست به خو تاسو یې څنګه نو دا اوس د دې نه مخکې تاسو خو خاطر څه سوال ټیک دا عملی یا انتخابي سیاست ته عملی سیاست کو دا کو مې سب دا څنګه جتا سوې کنه چې دا کستا سوچ کوم هغه ګټي کې وته وځ کنه په یوه کستا سو سیاست بیا ته دای پرایمری یونیورسيټي دراتک عموما زمونږ چې کوم معاشره را زمونږ چې کوم پس منظر دی نو په فرض کې یو ځوان زلمه کله تعلیم لار باندې ځي خاص کر یونیورسيټي ته جوړ سره کم خلک راسي دایي توقعات داسي چې را زمونږ زلمه زمونږ بچي دور دابا چته خ سبق وي خنو غريو ته ملو په دغه وخت کې او بیا تاسو کوم څومره متحرکه پالیټکس کړي دی په سټوډنټ لایف کې بلای کې نه خو دا فل ټایم یو جواب د کور طرفه والدین چې کوم راغي سره ریسپانس وشي را دا سړی اکثر خود دې چې را سړی په ګډ وړو ان سر شو مو خدای دای ساده باد والدین یې دا پته دې را سړی سکی د مور خو رښتیا خبره چې هغه خو مور تقریبا اولاد سره په حالت کې مینا کوي او خوښه دې چې دې سبا کوی تعلیم پلار خو براته باکې دوي چې بچت سب سیاست نه دې منې کوم نه
سیاست کې جیلونه شته، تکلیف هم شته، سختي هم شته، هغه پته زمانه په خپوېږي. خدای یو خبره لازم ده چې کتا سبق و نه وي، یا مثلا تا خپل لکه یو جاب تا سره په لاس کې نه، یا مطلب تا سره پیسې نه، تا ته به سیاست ډېر ګران شي. خدا ته والد صاحب دا ما ته والد صاحب به وي، ځکه چې د خپلې غریبۍ نه تېر شوی او ډېر هغه غریبي مونږ هم لیدلې وه، داسې نه چې ګنې مونږ نه وه لیدلې، خو بیا دغه وخت ښه شو. نو هغه به وي چې بچې سبق به خامخا وي، که سبق دې نه وي او ته په دې خبرو نو سبق دې نیمګړی شو، نو بیا به ته ډېر خفه. نو دا دا خبره به ته زه وکړم چې زه په 83 کې جیل ته لاړم، جیل لږ وګدمو او د تحریک د ایم آر ډي مطلب چې ابتدا وه. نو پلار مې ملاقات لراتو خبرې ته را تازه کړې. زه ما داسې محسوسول چې زه به پلار څنګه فیس کوم، ځکه چې ما ته خو پلار ویلي چې بچی اول سبق ووایي. نو ما ډېر کرل ریبل، خو چې زما پلار راغی او هغه چې په کومه طریقه ما سره خبرې وکړې، زه یم چې یاره هر سړي له دې خدای داسې پلار ورکړي. هغه ما ته چې بچی داسې ده چې ما خو تا ته اول وایي چې مطلب دا سبق اول وایي او دا جیل او دا شیزونه مطلب چې دا به تا دپاره په سبق کې رکاوټ شي، خو چې اوس راغلی نو جیل به ډېر پناره تېری. چې زما پلار ما د دومره زړه غټ کړو لکه ازمري، ما ته وایي چې بس هېڅ خبره نه ده. او نو زما د تصوراتو نه او د سوچ او د فکر نه هغه هر څه پوټه وختو. زه چې بیا به زما په والد صاحب لاړو پلار مې، زه بیا جیل کې نورم ډېر زیات خوشحاله وم، ریلیکس وم. سپین باش وې بیا سم خبرې ډېرې دي. دا سلسله به لږ مخکې وړو، خو اوس موږ سره د یو ډېر شاندارې وخت قدر مونږ کوو که یو ډېر شاندار بیا واپس راځو. میا صاحب که سیاسي اړخ یې پرېږدو او ذاتي اړخ ته راځو، نو د سټوډنټ لایف نه واخله تر دې دمه پورې چې په دې کې سلک ډېر صحافتي کیریئر هم دی ما کړی، ژورنالیزم دی. نو هغه سټوډنټ لایف نه به د باچا خان مرکز ته راتلو او میا صاحب به مو لیده، د نږدې نه مو لیده. ټول عمر میا صاحب چې موږ سره ملاقات شوی دی، نو دا خپل ولای غا احساس چې سوي نو هغه را کړی دی. جی کتونکو بیا هر کله میا صاحب سره ناسو. میا صاحب د مې نه مخکې موږ رسیدو 88 تر رسیدو، بالکل 1988 تا چې کله تاسو ته آفر وشوه، پیشکش وشو چې به انتخابي سیاست ته براته گی، تحریکی ژوند و منډې تړ سټوډنټ لایف هغه ټایم کې اچانک څه ته په خیال خاطر کې راغلی یاره زه به هم انتخابي سیاست ته چلو، ایم پی اے منیسٹر به جوړېږم. دغه ټایم کې څه ذهن هم سو د آفر خو نو د پارټۍ حکم و ښه حکم چې هغه وي چې ته به مطلب ودرېږي. رښتیا خبره دا ده چې د باچا خان کومه مطلب چې د فلسفه، سوچ، فکر، بیا زموږ د تحریک کومه هیسټري ده، او بیا په سټوډنټ لایف کې چې ما دا درې څلور ځل مسلسل جیل ته لاړم، او څومره موږ مطلب دی وخت په وخت باندې مطلب دی چې دا رکاوټونه وغږېدل شوي، بالکل زما په سوچ او فکر کې دا خبره نه وه چې چېرته به موږ الیکشن کو یا به حکومت ته راځو. زما خپل داسې سوچ و، دا زه ډېر په ایمانداری یم تاسو دا سوال وکړو، موږ چېرته دا خبره داسې کړې ده نه. زما دا خیال و چې عوامي نیشنل پارټي یا خدای خدمتګار تحریک دا تشو قربانو له جوړه ده، او ټول عمر چې کوم دی نو دوی به قربانۍ ورکوي. جلسې جلوسونه منډې تړلې پوزیشن او دا ول ټکول او دا سخت تیرول دا عادت وي، دا زمونږ کار دی، او دا رات او دا حکومت او دا زمونږ داسې لیدلی و. نو دا زمونږ سوچ کې نو چې ګیرې موږ به چېرته مطلب انتخابي الیکشن ته ځو، بیا به ګټو او بیا به اسمبلو ته ځو. دا زما د خپل سوچ او فکر نه مطلب دی چې لکه یو قسم ته متضاد خبره وه. میا صاحب تقریرونه هم خو جلسې جلوسونه خلک ضرور خدا اته اتیایم چې کومه تجربه وا انتها هغه کې ناکام شوی وجه سوا د ناکامۍ غټه وجه دا و چې زمونږ مطلب دی یو خو تجربه نه و د الیکشن کول. الیکشن ځانته یو ساينس، ځانته یو ساينس دی، ساينس دی هغه لکه د مخصوص خلق په خپل کنټرول کې اخیشتل، اګل ذهن جوړول یا متوجه کول چې کم خلق په خپل علاقو کې مؤثره شخصیتونه
دا هغه ډیر گریپی اوس خو تقریبا هغه رنگ شکل پاتې نه دی خدا زده ایټیټ خبره کوم نو هغه خلک هم په اعتماد کې اخیستل بیا اوټ ورځ باندې اوټونه را غونډول او جمع کول او اوټران را وښکل دا ځان ته یو تجربه لري زره چېر کور نه سړی راویستل او بیا دغه غیر پرخه یو تحریک په کار دی دغه ذهن سازی په کار نو که زه تاته داسې ویم چې ما 200% ګټلې خو چونکې زموږ تجربه نه وه چې دا را غونډ کړو او مطلب چې دا کار سر ته ورسو نو ما په ډېرو کم اوټونو الیکشن ویلو په لومړي ځل لکه هغه انتخابي چې کوم چا خبره هنر دی او دا پیش دی په هغې باندې او د پیسو په اخیستو خبره نو د مخصوصو خلکو ته معلوم وي چې کم کم ځای کې به په پیسو اخلي او کم ځای کې اوټ خرڅېږي زموږ سوچ هم انقلابي او د پښتون پښتونوالی د غیرت د نرتوب هغې کې د دې خبرو پیسو او د دې پیسې پیسې په ګڼې هغې کې تر اوسه د دې خبرې ګنجایش ما پیدا نه کړی شو چې ګینې زه د هغه رنګ سیاست وکړم دا خو دغه نظریاتي سیز دی بلکل نو دا کمې لکه په دې بنیاد باندې مونږ الیکشن بیلو چې هلته تجربه کارو مو او هغې په هر قیمت که په جایز او په ناجایز هغې بیا سه لاړی دا تجربه خو ناکامه شو دوه کاله بیا 90 کې نوي کې چې کوم دی نو بیا کامیابی ته په لاس شوه او اسمبلې ته په وځل لاړه بلکل څه احساساتو جذباتو چې هغه تحریکي ځوان چې هغه به په میدان کې منډې تړلې جیلونه او منډې تړ هغه لاړو لکه یو با اختیاره فورم ته لاړو په لاس کې څه اختیار راغی اواز یې چې کوم دی حکومتي ایوان ته رسي څه جذبات احساساتو په هغه وخت کې زه خو چې رښتیا خبره یې یو خو مونږ لږ خفه په دې چې ولی خان الیکشن بیللی نو هغه غم نه خپله خوشحالي هېره کړه بېخي نو ما هم خو د بابا په نوم الیکشن ګټلو د ولی خان په نوم هم الیکشن ګټلو چې ولی خان الیکشن بیللی و مونږ ډېر زیات خفه وو خو چې کله مونږ ولی خان ولیدو او ولی خان هغه ویي چې بچی زه خو تاسو ته خوشحالېږم په ما خو وخت تېر دی او زما خلاف به مطلب خامخا مطلب چې دا کومه طریقه خپله شوې وه نو مطلب چې الیکشن بیلل به و ځکه چې زه د امیدوار سره په مقابله کې نوم روغ اسټبلشمنټ چې کوم دی نو هغه زما خلاف وو خو به هر کیف زه په دې خوشحاله یم چې زما لکه نوی کل ایجوکیټډ هغه وخت کې پښتون سټوډنټ فیډریشن نور ملګري مو چې الیکشن یې ګټلی وو نو ولی خان په دې خبره باندې ډېر زیات خوشحاله وم دا خبره چې ته وکړه نو دا زما د اسمبلۍ په ریکارډ پرته ده ما په دې کې ځای په ځای سپیچونه کړي خاص کر بجټ سپیچ به مونږ کوو نو چې یو ځل بجټ سپیچ رالوی نو خلکو دا د سړکونو خبرې کولې د پولونو خبرې کولې نو چې زه پاسېدم نو ما چې سپیکر صاحب زه خو په دې خبره نه پوهېږم چې لکه د اسمبلۍ ممبر هغه چې د پول او د شګو او د سړکونو خبرې کوي قانون سازي به څوک دا قانون سازي به څوک کوي او دا نظام به بدلی څوک او دا کار د چا دی چې دلته پیاړو د سره خبره نه کېږي نو ما وته چې زمو خدا دا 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 نظامونه مې اسلامي نظام مې وته ټچ کو مطلب چې لکه سوشلیست کمیونیست او بیا مطلب دی چې لکه کوم پرسته باندې مطلب چې دا ټو لیکچر هم پوره ورګو بل چې کوم زما احساسات او جذبات دویم کال رانو چې دویم کال راو مکروټین زه پاسې د ماما او ته چې جناب سپیکر صاحب زما خو تاسو ته پته چې زما یو سپیچ مخکې پروت ده او زه مجبور یم چې زغه سپیچ بیا ریپیټ کړم ځکه چې دلته خو ماحول څه بدل نه بدلون په ګرانه غه او په هغه طریقه مې وته دا ټولې خبرې بیا په خپل دغه سره وکې او ما ته چې د دنیا مطلب چې داسې نشي کېدی چې بې نظامه به دنیا بدلی لکه چلیږي بای کپیټالیزم ما ته چې دا خو د انسان د وینې د سکلو یو نظام دی او مطلب چې یو غریب د خلکو سره یو ظلم دی تاسو که اسلامي نظام دی هغه کوم دی د دولت تقسیم دی که سوشلیزم دی که کمیونیزم دی هغه د دولت تقسیم دی او دولت چې تقسیم شي نو اله به دا معاشره ټیک کیږي نو تاسو چې کوم دی نو لکه دلته داسې سیستم دی چې لکه نه د نظام خبره کیږي نه د بدلون خبره کیږي نو اخر د مونږ راغلي دي سملاته دي د پاره
چې موږ خو په سکول لایف کې ډېر د سوچ فکر او د نظریات او یو غټ سوچ مت د انقلاب او د بدلون خبرې کولې دلته خو هېڅ نشته بیا سه لږ مخکې به لاړ شو تاسو بیا دوباره په 95 کو 93 نو دوباره 97 او بیا چې کوم دی په دریزر او حکومت سیاتکرمه لاړ شو موږ ته یاد دی میاسب د طرح غریډر بغه سخت وختو تاسو سره چې کوم دی نو د انفارمیشن د اطلاعاتو چې کوم زمداری دا هغه سره تر سره کوله ډیر ګران وختو هغه وخت کې موږ لید کته چې یاره ډیر خلک چې یاره ترخه ډیر زیات سیاستدانان چې کوم په کورونو باندې ننوتو چا به کلاو خبر هم نه کوله چې بې دا سر روان دي هر سړی به شپ شپ کو دا یو میاسه وو چې دا هغه آواز به راپورته کېدو په میډیا باندې به روان دي په جار باندې به کوچ یاره دا سوک دي دا ولې کوي او څه په کار دي ستاسو صرف د میاسه آواز به کلاو راتو چې یاره مسله څه ده هغه وخت تاسو سره لکه ډېر دړکې به ملاوې دي موږ اورېدل چې تاسو په خپل حکومتي چې کوم د پاټۍ مشران یو چې میا صاحب ګزاره کوه بالکل دغه وخت هم څنګه تېر کړو داسې ده چې څه خبره خو لکه د انسان په اختیار کې خو هېڅ نشته قدرت تا نه یو مطلب یو کار اخلي یو کاروبار جوړوي او په دغه وخت په کوم سخته وه او ډېره زیاته سخته وه لکه داسې وه چې په خوا به چې په میدانونو کې جنګ کېدو نو دا هغه رنگ جنگ وو چې یو فریق ښکارېدو او بل نه ښکارېدو خو روزانه دماکې وې او یو مشکل وو په داسې حالاتو کې خپل اعصاب کنټرول ساتل دا د انسان د وس کار نه ده خدای چې مطلب نو کېدی شي او دا هغه وخت وو چې تاسو مو وی چې زمونږه سوچ یو انقلابي وطن ته ضرورت وو قوم ته ضرورت وو چې دا قوم ټولې میندې زمادي او خويندې زمادي بچي زمادي او دې دردېږي او زه په نه دردېږم نو دا خو بیا زما سوچ او فکر کې فرق دی لہذا زه خپل هغه مشکل کې په دې خپل کوم داسې خوګېدم لکه چې دا هم زه په خپل لکه وجلې کېږم ما اره خبر ډیره سنجیده خشته ده خدای یو خبره په دې ځکه زه ډیر په تاکید سره کوم چې موږ په هغه وخت کې هم تشته مذاکرات او خبرې کولې امن خبرې کولې ګوره دا ډېر غټ دلته خو خلک هر رنګه خبرې کوي موږ چې دا ټول مشکل ولید نو موږ دا خبره کوله چې د بادشاه خان د سوچ او فکر په بنیاد صرف او صرف امن علي راتلی شي چې مذاکرات دي او لکه زما خپل زوی شهید شو ما وی چې زه د خپل شهید زوی وینه بخم که دوی چې کوم دی نو ټوپک دی او حکومت تسلیمای او مطلب دی چې دا فهم او تفهیم په ذریعہ باندې مطلب چې خپل مسله حل کړي نو دا دی نه زیات څه کې دی چې یو سړی د خپل بچی وینه بخي د بشیر بلور سیب دی خدای پاک سره د خاور او بخي امين چې هغه شهید شو نو اجي بلور سیب دا خبره نو مون خو د بچا خان د سپای په حیثیت د سوچ او فکر په حیثیت مون خو خپل د تن وینه چې کوم دی نو بخلې ده او هغه وخت مذاکرات کول او ډیر سخت وخت او ډیر د خو تر اخیری پورې مونږه د دې مطالبه ومنلې دې سره مطالبه پاتې نشو دې وی شری نظام عدل مونږ ته بالکل واه میاسب میاسب دا ډیر سخت وخت او زمام سره ډیر یاداست سم راته دا شرایع شو تاسو به پریس کانفرنس کوو دا روزانه تر غری یو اپریشن بیا شروع شي اډی پی شروع شو د سواد ډیر ډیر کیسه پاتې دي خو اوس یو ډېر شاندار مخلو بیا دا قدرمن کوم کو یو ډېر شاندار ما بیا واپس راځم مې افتخار حسین سه خود ټوله دنیا پیجنې او زما په خټول نغټ کمال دغیدارې چې هغه چرته هم تیرو تقریبا لس کالونه چې ور سره نیخ پنیغه واستو اول د خبريال په هيس او بيدل پر کارکون کې په هيس چرته هم هغه مونږ په غوسه باندې نه دی لیدلې مطلب هر ټایم داغي په مخ باندې خنداوي او داغي حوصله زما په خیال ټول دنیا ته دا پته ده چې داغه په شان حوصله د پاکستان دا وخت په سیاسي میدان باندې هغه مونږ نه وینو او همدغه حوصله ده چې نن کمی افتخار حسین صاحب د ډیرو مشکلاتو نه راتېر شوی دی خو اغه ما غشن په غزه ولاړ دی د کم زینې چې هغه شروع کړي و یعنی د کم زینې زکړه شروع کړي وي
همداغه تحریک سره تر اوسه ولاړ دی. جی قدر منو بیار کله میا صاحب سره ناسو کسی ډیری اوس مونږ وای چې رقم نه راټینګ کو کیسا میا صاحب داسې تحریکی ځوان چې هغه د بچپن راسي یو نظریه لري یو سوچ لري چې زه راشم زه بدلون راولم تاسو ته اختیار مې راشو پنځه کالم اختیار منو دا خبره هم ده دا خو ماته تاسو بدا وای چې تر هغه غریب وای دونه ستونزې را مخې ته شو نو ستو جون شو دا پنځه کال س خپل چې کوم سوچ فکر باندې راغلی سیاست ته انتخابي سیاست ته د اختیار سیاست ایوان ته څونه هدف پورې زړه مطمئن دی داسې ده چې موږ خو خپل ځان ډېر مطمئن یو د اطمینان خبره دا ده چې یو خو که فرض که دلته یو مشکل و د هغې دا فیس کول هم د هر چا کار نه صحیح او هغه مطلب په ریکارډ موجود ده چې موږ د خپل مطلب د تن غوښې ورکړې دي خو موږ د وطن خاوره ساتلې ده او عزت هم ساتلې ده ترقیاتي کارونه شو نظریاتي کارونه شو د خیر ښېګړې کارونه شو تاسو سوچ وکئ چې زموږ د باچا خان د سوچ او د فلسفې بنیاد چې کوم نو هغه علم و چې دا خلک چې کوم دی ناپوه دي جهالت دی دی کې علم خورول دی او دا ډېر لازم دی او ځکه باچا خان په خپل وخت کې 130 سکولونه جوړ کړي ګوره ټولې نهه یونیورسټۍ چې کوم دی په پاکستان کې دلته مطلب چې په خیبر پختونخوا کې جوړې وي او موږ چې کوم دی نو په خپل هغه 50 کالو ټینور کې مطلب چې نهه یونیورسټۍ جوړه کړي دا یونیورسټۍ جوړول خلکو ته داسې ښکاري چې لکه دی اعلان وکړو جوړه شوه دا داسې نه ده یونیورسټۍ چې جوړې ورسره به کالجونه جوړې چې دته فیلډنګ کوي او د هغې دپاره نو دا موږ مطلب کړي دي او نه دا خو به په ریکارډ ده چې رټونه زیاتې یونیورسټیانې چې کوم دي هغه د ایل پي په دور او تاسو سوچ وکئ باچا خان یونیورسټۍ ځان ته یو نوم لري او د ولی خان یونیورسټۍ چې کوم دی هغه په نن سبا په ورلډ کې چې کوم دی نو هغه خپل میا صاحب زه هغه یو خبره جي کوم نو دا به زه داسې مختصر کړم چې ستا وخت کم دی چې د زمونږ د حکومت دننه که ته د انفارمیشن ډیپارټمنټ وګورې د هغې نه مخکې نه پکې چې ته کار شوی دی نه دومره به وشي او نه انفارمیشن ډیپارټمنټ چا پیژنده دا به هسې چا سره بس که چا سره به انډسټري وه نو هغه به ورسره ټچ و چا سره به چې کوم دی نو سپورټس و نو دا به ورسره ټچ و دا پکې هسې اضافي غوندې یو چې موږ رالو نو انفارمیشن ډیپارټمنټ چې کوم دی په ټول پاکستان کې نه په ټوله دنیا کې خلکو پیژني نه هغې نه مخکې انفارمیشن ډیپارټمنټ داسې و چې کوم سړی به سزاوار و نه انفارمیشن ته بیلی او موږ په عزت کړی میا صاحب یو دوه پیر ذکر راغی خو ما زه به تاسو سره په خاص توګه باندې دا راکوم چې کله د ترهګرۍ دور و او لازمی خبره چې ترهګرو یا ترهګرۍ خلاف څوک آواز وچتوي نو هغه به مخې ته راځي هغه ټایم کې موږ پخپله دغه وخت ګوایو چې تاسو ته بدړه کې ډېر زیاتې ملاوې دي خو ترهګرو تاسو په نښه نه کړی ستاسو په زړه باندې ګزار وکړو ستاسو چې کوم اکلوتا یو زوی ځوان زلمی هغې په نښه هغه شهید شو درته وایي چې لکه ځکه موږ تاسو وایي چې ذهني طور موږ تیار ورسته تاسو خدای چیرې کوم حمله کې په ما بکی په ما غي تاسو نه کولاو کړی دا زو ته په مینه دعوت امر کوم خبر مو سره کوم هر څه ته تیار ما اچانک دا یو سانحه را پی خشپا مې سب تا ټیم کې س ستا سره د عمل سو کیفیت څنګه چې کله تاسو ته تاره شي راشي تاسو دا چې تاسو ته خپل پته ده چې د اولاد مینه خو مطلب چې هغه پته ده چې یک دم خبر راشي یا خو ناقابل برداشت دا هم د خدای په فضل کیږي ما دا ټول ارسه د نږدې نه ولیدل او څو څو ځل ما په ټي وي ګانو کې او په دې کې دا خبره کړې ده ډېر تکلیف دې مراحلو خو د هغې شاته یو جذبه وه زما چا سره ذاتي دښمني نه وه صحیح زما سره د ځمکې او د دغه دښمني نه وه زما خو د سټیټ پالیسي وه ما د سټیټ د پالیسۍ نمایندګي کوله د قوم او ملک خبره هم کړم او زه د حکومت ترجمان وم او چې کومه پالیسی ما ټوکوله نو دا زما پالیسی نه وه دا زمونږ د ریاست د ملک پالیسی وه او د ملک د پالیسۍ ما نمایندګي کوله نو چې څنګه زما په دې وطن کې نورو خلکو سزا خوړه هغه رنګ چونکې زه د ټول نه زیات فرنټ کې وم نو ما له هغه سزا راکړه چې کومه سزا مطلب نو دې کې اویا زره کسانو چې کوم دی مطلب یو قسم ته د دې شهادتونه مونتي دي نو ځکه زه د خپل زوی دعوه نه کوم ځکه چې زما زوی چې کوم دی نو دا زما د زوی په حیثیت نه دی شهید شوی
دا زما د سټیټ د پالیسۍ د نمائندګۍ په بنیاد شوی د امن لپاره د امن لپاره د نو که نن زه مطلب چې په دې وطن کې امن راځي زه وایم چې زما زړه غوښې پکې موجود بالکل او زه وایم چې زما زوی نه دا کامی بچی دی دا د کام شهید دی او څنګه چې نور شهیدان دي نو هغه رنګ زما زوی هم دی نو که زما زوی خو بیا هم خوشقسمته دی څوک یې یاد کړي داسې شهیدان شته چې خلک یادیم نو زما د وطن ټول بچي که هغې کې زما زامن مړه دي که زما د وطن لوریانې مړه دي که ښځې مړه دي که سړي مړه دي دا ټول زما بچي دي میا صاحب د خپل زوی راشد شهید حوالې سره تاسو پخپله خو شاعر نه یې خو لږ هغه حالاتو شاعر کړی وی تاسو یو نظم هم لیکلی دی هغه کوم راته لږ ارشاد داسې ده چې نظم خو زه ویلی نه شم ډېر لوی هم دی هغه هم دی خو څونه کړی تاسو ته یاد خو یو ماحول بس ما ته دا سر معلوم دی ځکه چې ما ته د اجمل صاحب شاعري یاده ده ما ته سهیل صاحب شاعري یاده ده د غني خان خپله شاعري یاده ده او نو زه شاعر نه یم خو بس دا خو یو واقع رالی یو حالات داسې چې زما زوی شهید شو نو ما په هغې باندې نثر لیکلو نو چې ما یو سل صفې ولیکلې نو چې ما هغه وی نو زه مطمئن نه شوم نو ما هسې زړه له راغلل چې راشه د مشرانو شاعري دې ویلې ده او ما پښتو یې هم کړی ګر هغه ولا بدل کړی د پیمانو ورته راشه په دې شاعرۍ کې ولیکه که څه ته جوړ شو نو چې ما ولیکل نو ما لکه سلمه شاهین زمونږ یو مشره ده د مطلب چې لکه ډاکټر سلمه شاهین پښتو اکیډمۍ کې هغې ته ما په ټیلیفون باندې وویل چې یاره داسې هغې ما ته چې تا مخکې شاعري کړې مې نه وایي دا خو بالکل ټیک ده نو بیا ما نیمه په شپه په بله شپه بیا ولیکه او دا ټوله واقعه مې پکې لیکلی چې دا څنګه وشو ما ورې په سندرغاړو کې غالبا چې همایون هم ویلې همایون فرسټ ویلې ده بیا فیاض سجګین ویلې ده لکه دا ستاره یونس چې کوم دی هغه هم ویلې ده ستاره یونس په ما داسې خلک چې مورې لکه چې مورې لګیای او همایون په ما داسې خلک چې لکه پلار لګیای یو څو کړی میا صاحب ته یاد نو بس دغه یو چې ما چې د کام ګټه کوله خانه ته مې بیلې او زما زړګی زما جګره ګران تل ما چې د قام ګټ کولا خانه ته مې بایلې زما زړګی زما جګره ځوان ته مې بایلې خانه ته مې بایلې ځوان ته مې بایلې جان ته مې بایلې ګران ته مې بایلې میا صاحب د راشد شهید په نامه باندې تاسو یو فاونډیشن هم جوړ کړو راشد هغه څنګه قائم دی څنګه سرګرمه بالکل راشد شهید فاونډیشن قائم هم دی او د خدای مقصد څه دی دا غي مقصد دا چې اول خدا په زما زوی په 2010 کې شهید شو او فاونډیشن ما جوړ کو په جار 12 دا په 12 کې لکه 2012 کې مطلب چې دا بنیاد ما کې خو دوه کاله مو سوچ کو چې دا جوړ کو که جوړ نه کو ځکه چې دا ګران کار دی او دا چلول د پر بیا ډیر وسایل او ما ته چې کوم ملګرو وي موتی زما دا مزاج نه وي چې زما د بل نه پیسې غواړم ما دا خدای واحد لا شریک ته چې ما خپل جون داسې تیر کړی دی چې زه د خپل زوی په شهادت او دغه په وینه قسم خورم چې ما د یوې پیسې به ایماني نه کړې او ما سره سلور وزارتونه بیا صرف دې خبره لا زروسته راتلم خو خوب بده ولکه وزارت پنځه کاله پاتې شو درې وزارتونو ته تاسو خبر ورکړه ته خو چې نن سبا لکه خفقې کې به تاسو نه تاسو راپاټې چې کوم ایم پی ایم پاتې شو هغه لکه خب ماشاء الله خیلی چلو پنځه کاله نو هغه ټول د ژوند سټایل یې بدل شي میا صاحب د وړوکوالي نه په سیاست کې دی با اختیار هم شو بار بار ایم پی ایم شو منستر هم شو ستاسو په ژوند کې موږ څه بدلون ونه لیدو زه خو ټول خلک ښه خلک دی چې رښتیا خبرې خو څوک زه خپله خبره کولی شم ما خو چې څومره الیکشنې کړي دي نو چې پلار مې ژوندی نو پلار پیسې راکولې او د پلار د مرګ نه پس موږ ځمکه خرڅه کړې ده او په هغې باندې چې کوم دی نو ما الیکشن کړی دی او دا خبره ما خو تاسو ته وکړه چې د دې خبرې ګنجش نشته او دا ایمان دی داسې نه چې ګنې دکلاوه ده یا ګنې یو ډرامه ده نه نه خو ګوره تاسو نه وی کنه ما خپل ځان نه تاسو ته وی چې لکه ستاسو په حکومت کې د غواخو ټیک دا تاسو په نامه نشه غاسه ستاسو په حکومت کې خلک پاتې شو هغه خب اساسي جوړې کړي ټول ژوند رنگ ډنګ بدل شو تاسو خو په با اختیار پوزیشن باندې وای او ستاسو ژوند کې څه بدلون په کار خورایو ته میا صاحب خو
غټه بنگله وي او گاڑی چلے دے او کاروبارونه چلے دے چته دو درې پټرول سټیشن وي یو سبل سي زمنګ د باچا خان دا سوچ او فکر نه دی دا څومره چې په ملنګه کې تانه خوان درکې دا چې ته د کام خدمت کې دا یو ستا انر هغه سکون ملایي بالکل نو مونږ خو ډېر پاکی دت کړی دی او کو او اوس هم مطلب چې دغه اراده ده او خدای را باندې ډېر فضل کړی دا څه نه ده مطلب پیسې هم شته هر څه شته خو د فاونډیشن په حواله زه دا خبره کوم چې ما خپله ځمکه خرڅه کړې ده او ما دغلته سل کناله ځمکه اخیستې ده د فاونډیشن لپاره او هغلته ما چې کوم دی نو اوس عارضي یو بلډنګ جوړ کړی دی په هغې کې 230 ماشومان سبق وایي او هغه ما په دې نیت جوړ کړی چې د شهیدانو بچي به پکې سبق وایي نو چونکې د شهیدانو بچي ډېر لرې لرې وو هلته بیا سټل هم پکار خرچ خوراک دای ټول هر څه نو قدرت ته وګوره چې دلته د زلوزو کیمپ وو نو د زلوزو په کیمپ کې دومره آی ډی پیز اوس هم شته چې که زه مطلب دی د 230 په ځای اته سو سیټونه کوم نو دلته مته خلک داخليږي نو اوس هم چې زما په دې راشد شهید فاونډیشن کې څومره داخل دي دا ټول آی ډی پیز دي خځي خو اته خواږي چې کوم څه ته خو هم په خوري غریبانان دي کورونه نشته دي نو زما ته دا یو بل تسلی ده او بیا سپه سه زما خپل او سره له خلک راکې بیا سه د واپس بیا سیاست ته لاشو مرکزی سیاست ته د پی ډی ایم په ترجمان په تور باندې ډیره ګرمه ګرمي چې کړه جوړ شو د طریقه ادم اعتماد د مخه ټول غټ جماعتونه یو دې شو د اغه ترجمانی هم تاسو په سر باندې را ده آی کوم کته میا سه بار وخت د پی ډی ایم ترجمانی کړ ډیره ګرمه ګرمي او خو تاسو بل شوي تاسو راځه دا تجربه څنګه د پی ډی ایم او دا کوم بدلون چې راي په کوم نیت باندې چې پی ډی ایم جوړ شو هغه آیا ورسی دا هدف دا څه ده چې لکه زمون خود ټولو یو نظر چې دا موجوده حکومت دا د دندلې پیداوار دی د عمران حکومت او دا حکومت ختمېدل غواړي وزارت زر الیکشن کول غواړي دا زه د پی ټی آی نه علاوه د ټولو پارټو دا نقطه نظر نو په دې باندې اتفاق نور ډېر اختلافات په دې اتفاق نو دا مینیمم پروګرام او په هغه کې دا ټول مشران رايوزي شو او ارچا خپل هدی وي ماته چې کوم دی نو دی پکې ترجمان دا غره کې هدا سامره چې مانه کوشش خواري کې دی شو هغه مونږ وکا او یو وخت دا سرهالو چې زمونږ غوډه دی بلتون رالو خدایغه بلتون نه باوجود هم مونږ په مرکز کې په پارلیمنت کې شریک ځکه چې زمونږ د پارلیمنت د نن اپوزیشن چې کوم دی مونږ د اپوزیشن یېسو نو د مطلب چې د ګرینډ اپوزیشن مونږ یېسو خود پی ڈی ایم پاواله باندې مونږ چې کوم دی نو څو وخت دینه جدا تیر کو او بیا یو وخت رالو چې بیا شریک شو بیا سه اوس بلک بیا موجوده حالات تر دا کوم چې نوی بدلون راغی نوی حکومتونه جوړ شو پای کې لازمی خبره شي په دې تحریک کې پی ڈی ایم نه حجودا شو په تحریک کې سر بیا هم شامل نور پاټو خو یې سوا غستا جی وای چې کوم دا در سلور وزارتون نو ډیپټی سپیکر شپ او نن دی خپل د وزیر اعظم دی پیپل پارټی مو غستا این پی هم وسره شریک او په دې تحریک کې دا موږ ورو چیر یو آئینی هودا چې کوم دا د گورنر خیبر پختونخوا دا چې کوم دی این پی تا سپاره ده شو زیاره تاسو راځي اطلاع دا سره روان چې میا افتخار حسین سر چې کوم دی تر هغه د پاره ته کرسی باندې صادر مادر کې خو ده شو دا اطلاع څونه ده په درست چې سامره تاوري دي دمره ماوري دي دا خبراتو کې کله راځي کله په دغه کې راځي زمونږه په دې دوران کې چې سم مذاکرات شوې دي یا رابطه شوې دي نو حیدر خان کړی دی او ایمن خان کړی دی نو ایمن خان او حیدر خان مطلب چې د دې خبرو نه خبري زه چون کې په خپل خبر نه نو په دې باندې مطلب چې مزید خبره ما د پاره مناسب نه چا خبر چا په وغ نه ولې چې گورنر سه اخو روان دی نو بس هم دا خبرې چې دا کم تاورې دي نو کله په ټي وي راځي کله په اخبار میاسب کرشتیا شو کرشتیا شو میاسب چې کوم دی گورنر خیبر پختونخوا ورځ وګ راش سو ذهن کوم سو ائیډیاز دي سره غلي یو آئینی هو دره لکه هغه شانت به اختیار نه خو یو به عزت او درنه هو دا څه ده چې کله چاته ذمہواری والے کی نو بیا په هغه وخت کې نی چې هر د دې ذمہواری لاندې کم کم اختیارات شته او کم نشته
نو لامون پدې خبره چې کم اختیار شته او کم نشته دی هغه خو اله پته لګی چې یو زیته لاړ شي کله په کورسای کې نه نو دا هغه پرانا کې سړی بیا فیصله کوي چې یاره زده دی کوم خو بنیادی طور د وطن خدمت ته هغه ته په کومه طریقه کولی شو څنګه کولی شي هغه به ته کې هغه که تا سره عهده نیم وي هم به ته کې چې یو سړی ځان کمیټډ ګڼي او د دې خاورې بچی ګڼي او کله ته میلو شي او دا هغه حساب سره مطلب چې ته بیا خپل کار کې خو زه چونکه زه خپل ځاني په دې سلسله کې انوال نیم نو ځکه په دې ځکه زبر زمونږ خواهش ته دعا ده چې بل ملاقات چې کوم بیا په گورنر هاوس کې زموږ د میاسب سره کې ستاسو دعا ده میاسب ډیر خوند وکړو ما خو تاسو ویل چې خبره ډیره دی او کسی پسې کسی دی خو چونکه موږ سره پروګرام وخت ډیر محدود دی ستاسو یو ځل بیا یو جهان مننه موږ د وخت راکولو موږ سره ناستې قدرمنو کتونکو تر دې دمه پورې دومره تر بلې هفتې پورې تاریخ وي اجازه ورکړئ دا لا پامه